ویڈیو جوړوم درته به جان بیا دا شی دی نو وی ګوره پوش د ډېر وران شی دی پوش خپل ډېر ته نه یریږم دا ویډیو دو دا وګوره ښه ټیټې وګوره پوش یریږم خوځېږي را خوځېږي که نه پوش ډېر وران دی لږ نه دا شی دی استادجي بس دا ویډیو بس یو منټ ته که نه بس ډېره ده که نه وګوره دا شی دی نو بس اوس